السلام علیکم مینوالو یارانو دوستانو مشرانو وړو زګو بډاګانو ستړي مشه او زیر شیر پوتاس ته مخاطب دي اور زروبي د ثوابه چینل دي نو مهربانو کې ینګ لکاندي خيستا لکاندي ستاسو لپاره خپل کارونه کوي نو ټول ملګرو ټول پښتنو ته خواست دي چې اور زروبي چینل سبسکرایب کړي چینل ول لایک کړي پیج مولا لائک کے او یوٹیوب چینل مولا سبسکرائب کے او فیس بک مولا ذرا سبسکرائب کے سڑیا تا نے پیسے دی خستا خستا پروگرامونه بدر کی ینگ سٹار دی بدر رو مونږ بوډاګان کی بودانه ونه ویلا کان راغلی دی د دې چینل هم خامخا ګوره زکه چې دې خواري کوي نو مهرباني وکړه اور ضروري یوټیوب چینل تاسو خامخا سبسکرائب کړئ چینل مولا لائک کړئ پیج مولا لائک کړئ او دادوان چینل دې په فیس بک باندې دی او په یوټیوب باندې دادوان چینل تاسو سبسکرائب کړئ تاسو ډېر مننه وي زنده باد اوسئ.